موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو، زمونږ په تیره کې څوک په حساب درې مدحیې نشي موندای. زمونږ په شعر کې څوک د دربارو قصیدې نشي موندای. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. ډېر ښایسته ته وایو لږ بدرنګه، ډېر دانسته ته وایو لږ کمقل. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. موږ چې په چا کې څه ښېګړه ګورو نو د هغه پر ځای هم ځان ستایو او ورته وایو اشنا بیا به مو نه منې ته، ګوره چې موږ دې څومره قدر کوو. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. او چې جانان ووینو وایو ورته زړګیه نن چې درته ګورم زه، زړګیه نن چې درته ګورم زه، دا زړه مې غواړي چې بس ودې خورمه او یوه ګوله دې کړمه. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. کله یو نیک انسان، آرامه انسان، ساده انسان بولو، عجزه انسان، خو بیا همدغه سادگی کله بیا د کمکلۍ په معنا هم کاروو. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. زمونږ د کلي د ملا په اړه زمونږ ناپوهه کلیوال وایي چې زمونږ د کلي ملا، زمونږ د کلي ملا د کافر زوی داسې بې خرته پوه دی، خدای راستي د آیاتونه وایي که چا لیدلي وي په ټول قرآن کې. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. چې غوړګه وګورو د پیغلو ترمنځ د دې پر ځای چې په پلرونو یې رحمت ووایو چې داسې ښکلې یې راوړې او پاللې یې ده، نو ګوتې غوښته کړو ټپه غږوو څنګه همزولو کې پټېږې هی هی، څنګه همزولو کې پټېږې هی هی، د دله لوریه زه دې پوندې پېژنمه هی هی. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو. زمونږ په تیره کې څوک په حساب درې مدحیې نشي موندای. زموږ په شعر کې څوک د دربارو قصیدې نشي موندای. موږ د ستاینې په چم نه پوهیږو.